هغه مر حضرات چې بار بار په گنجاپن راځي د سر وختې غورځيږي او سر وختې کمزوري وي نو په سکرین باندې کم مینفین ټیبلیټ چې لیدې شي د علاماتو لاکار کوي او کم گنجاپن چې راځي هغه ته انډروجینیک الوپیشیا ویل شي یعنی چې د سر وختې بار بار غورځيږي گنجاپن پر راځي او کمزوري وي تقریبا چې د 18 سال عمر زیاتې تر 45 سال پورې هغه کسان استعمالول شي نو دا ټیبلیټ چې انسان خوري نو په هغه کې هورمون چې هغه ته ډي ایچ ټي ویل شي چې هغه کنټرول ساتي چې داغه د کنټرول په جوانې د انسان کم گنجاپن دی هغه ختمیږي او هغه ورسره امپروو کیږي 80% مریضانو د دې باره کې دا ویلې دي چې د دې ډېر زبردست ریزلټ دی په گنجاپن کې د دې سایډ افیکټ دا دی خو دا 1 یا 2% په مریضانو کې راولي چې کم مردانه طاقت دا کمزورتیا راولي په سر بوج راولي ستومانی راولي او د اعصابو کمزورتیا راولي او دا تاسو په دې علامات کې نشي استعمالولی کم ته چې کانډرا انډیکیشن ویلې شي ماشومان نشي استعمالولی هغه زنانې نشي استعمالولی چې د چا حمل وي او بغیر حمل زنانې هم نشي استعمالولی او چاته چې د ینې مسلوي یا د ګردو مسلوي هغه هم نشي استعمالولی انداشان میډیسن انفارمیشن لپاره زموږ سره اوسې شکریا.